اوهما پس دی حکیم صاحب تا زکه چې موږ د وزیر اعلی خلاف برتال کوو نو اخلاقی تو نه تم ځان بدکاری هغه تر دې علاقه هر شی معلوم دی په دې علاقه هغه نازیم پاتې شه زه پس دی حکیم صاحب ته ویم چې په دې هفته کې موږ له وزیر اعلی نه ټیم راواله زمونږ جایزې مسلې دی واوري څنګه چې ته نمایندې داسې زه نمایندې یم څنګه چې ته خلکو منتخب کړی داسې زه دې ملازمینو منتخب کړیم په دې هفته کې دننه دننه موږ له د وزیر اعلی نه ټیم راواله که زمونږ خبرې جایزې وادې وري که زمونږ خبرې ناجایزې موږ به واپس راځو بیا زه ویم چیرمین صاحب ته چې زمونږ ګورې جایزې مسلې دي زه چې دې پله راوځم زه به سوات ته ایم پی ایس خلاف راوځم ځکه چې دلته موږ ته مسلې دي په سوات کې دننه منګایي تنخواه سیوا کیدل هغه مرکز سره تعلق ساتي خو ما ته په سوات کې چې په ملازمینو هغه د ځان نه والی سوات جوړ کړی په درې بجې خو هغه دفتر ته راځي د چا سره ملاقات وکړو یو ایم پی ای موجود نشته چې موږ د هغه سره خپلې خبرې وکړو د دې پروګرام په واسطه سره یم زمونږ سره 68 سکول نصیب د جنکو او د هلکانو خالي پراته دي د ایم پی ای ګانو په پوښتنو غویمه ده ایم پی ای ګان دې ته نه دي وزګار خو دا ورته زه ویم یو هفته ورته زه ټیم ورکوم زمونږ جایزې مطالبه ولر دي د وزیر اعلی نه ټیم والی او وزیر اعلی ته هم دا درخواست کوم چې ته د دې علاقې سړی زه د ملکنډ ډیویژن صدر یم بی حیثیت یې دغه صدر په حیثیت درته ویم چې موږ له په دې هفته کې ټیم راکړه موږ مه مجبوره کوه چې موږ دا روډ بند کوه بیا ستاسو خلاف راوځو انشاءالله د جمعې په ورځ په 15 تاریخ په د تمام سرکاري ملازمینو د منګای خلاف ارتالی او ودود اهل مخې ته برازی پوره من موږ تم دا احساس دی چې په دې طرف باندې هسپتال دی په دې طرف باندې عدالت دی روډ به بندیږي سکولونه دي خو څه وکړو زمونږ هم بچي دي زمونږ هم بچي څه غواړي کور ته چې لاړ شو وړه نشته چې وروله لاړ شو یا به وړالو یا به چینی یا به دې کور کرایدار نه کرایه ورکوو د خدای خاطر وکړئ د خدای خاطر وکړئ زمونږ په سرکاري ملازمینو رحم وکړئ رحم وکړئ موږ هم د دې علاقې خلک یو موږ هم ستاسو وټران یو عزت چې خدای درکړی د دې غریب خلکو د وجنې درکړی بیا درته وایو چې موږ د ملکنډ ډیویژن خلک انتهایی په مسلو کې یو دهشتګردي راغلې وه سیلاب راغلی و زلزلې راغلې وې موږ انتهایی خراب شوی یو موږ خوب زړونه نشته من په پرپوسانو باندې ټایم پاس کوو وزیر اعلی صاحب زمونږ په حل باندې رحم وکا زمونږ جایزې مطالبې دي موږ لا ټایم راکا موږ په دې ما مجبور وکړ چې موږ غلط اقدام والو پاکستان زنده باد کلاسپور پاینده باد